په چمن سره د ښار کې دغه د باکسنګ یعنې د سوکوهنې د لوبو سیالۍ د عالمي ادارې یونیسف لخوا د میتمیسیت په مرسته تابع سوې وې چې دوې ورځې روانې په دغه سیالیو کې د چمن سره سره د بلوچستان او د سند ایالتونو څخه راغلي د باکسنګ لوبغاړو برخه واخیسته چې دغه سیالۍ کتلو دپاره په یو زیات شمېر ځوانان سره راغونډ سوي وو چې د پولیو په ضد خبرېدونکي پیغامونه هم په غور سره اورېدل. په دغه مهال د باکسنګ نېشنل ریپري بشیر احمد اسکزي وویل خپل کوچنیان د پولیو د ناجوړۍ څخه د ساتلو دپاره دغه ضروري دي چې دوی ویکسین کو. موږ به دا ټول ولس سره دا ټول کمیونټي سره دا ګزارش دي کله کوم چې دغه بچیان تاسو وینئ صحتمند ژوند باندې دا د دې په رنګ باندې بازی کوي دا رقم تی خپل بچان صحت خیال وساتئ اور په هر هغه کمپین کې چې د دې عمرونه د 50 کال پورې دوه ساس کې د پولیو د ګزرن د ناجوړۍ خلاف ورکی اور دې بده عمر بر د ناجوړۍ سره وساتئ. دغه لوبې کتلو دپاره د باکسنګ انټرنیشنل لوبغاړی میرویس خان هم راغلی و. نوموړي وبي وی ډي وته وویل چې دوی ډېر خوشحاله سو چې د پولیو دوه څاڅکي خپل بچیانو ته ورکولو په هکله عوامي شعور بیدارولو دپاره دغه رنګه د لوبو زمینه برابرېږي. په دنیا کې تقریباً په دولس دیارلس ممالک کې ما سفرونه کړي دي د سپورټ په حواله سره. که چیرې خدای نه کړده زه اوس د پولیو مریض وای نو بیا به زه بالکل د بل چا محتاج وای او نورو انسانانو ته به تکلیف وای زما دا وجه څه. نو کوم انسان چې دی هغه د ملک روز ځان جوړوي نو دغه دپاره ښه صحت ډېر ضروري دی. نو ښه صحت چې دی هغه بچی چې راځي په سپورټس باندې راځي او سپورټس په ښه سوچ سره راځي. نو دا رقم که موږ د خپلو ماشومانو د صحت خیال وساتو او دوی ته پر وخت واکسین او علاج ور وکړو ناجوړۍ څه به الله پاک بچاوي. په دغه لوبو کې برخه اخیستونکي یو لوبغاړی اسلام الله باکسر وویل د لوبو میدانونو آبادېدو څخه ځوانان د نشي توکو د استعمال څخه راګرځي. دا رقم ټورنمنټونه جوړېږي سلق ځای کېږي ټورنمنټونه خو ډېر ښه دي وروره دا الکوان پر سپورټ راوګرځي د نشو څخه دغه اخلاص د هر د کیسې سره راګرځېدلې سپورټسمن نه دی ډېر ښه خوند کوي. دا رقم د مشرانو ته ټورنمنټونه را جوړوي زموږ په شه ساعت پر تېرې په بلوچستان ایالت کې د پولیو په ضد 15 ورځنی کمپین د رواني میاشتې 28 تاریخ څخه شروع کیږي چې د پولیو په ضد کار کوونکي ادارو د اوس څخه عوامي شعور بیدارولو دپاره په کار پیل کړی دی. د بلوچستان یو سي پولیو مرکز ویان په وینا په دغه کمپین کې د ایالت په اتلو ضلعو کې ترسره کیږي چې زیاتره پښتني ضلعې دي شاوخوا 12,00,000 کوچنیان به ویکسین کوي. سږ کال په بلوچستان کې د پولیو پیښه نه ده سوې خو پاکستان کې د پولیو د پیښو تعداد 10 ته رسېدلی دی. نعمت الله سرحدي وی او ای ډیوا چمن.